نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت خبر روانہ وا. حضور پاک لا خدای ډیر وی شان ورکړي او دا د عقیده سره تعلق لري چې یو د الله نه لاندې باقی په کل مخلوق کې و رب العالمین لوی مرتبه ورکړي ده. یو شاعر وی لا یمکن الثناء کما کان حقو بعدس خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر. وجہ سنگ دا نبی علیہ السلام شان دے داغ دا شان مطابق داغ صفت وی نشم کول ممکن نہ دا دومر بویم چے دا اللہ نا لان دے دا ٹول مخلوق نو چت مرتبہ لری دومر لوی شان دے چ رب العالمین پخپل فرمائی سمرا انبیاء دی کہ آدم علیہ السلام دے نو فرشتو تے حکم کو سجدہ وتو کے دارنگ دا ہر پیغمبر دا عزت او دا احترام اللہ حکم کرے دے چی عزت او احترام او کے لیکن دا حضور پاک شان کے اللہ عجیبہ الفاظ استعمالی وی زم پا دا درود ویم دا ما فرشتیم پی درود وی او تاسم پی درود وی پا نبی علیہ السلام درود شریف کے اللہ زان مر گرے کر زان پا دے کے یعنی دیکھ پلا قرآن شریف کے فرمائی چھے تاسو درود وائے زما فرشتیم پہ ہوئی زم پہ ہوئے دادا پیغمبر علیہ السلام دے لوے شان دے. او تیرہ جمعہ چھے میں دے دا معجزات دا پیغمبر علیہ السلام بیان کرے دے دا غم دا حضور پاک لوے شان تے معلومے گی ہر معجزہ چھے سنگ دا نبی علیہ السلام دا نبوت دلیل دے نو دارنگی دا پیغمبر علیہ السلام دلوی شان دلیلم دے. جمعی تقریر چے با نبی علیہ السلام کو یا استن و پا جمعات کے دا کجور اغیط بیڑڑا والے و نیو خضر آلو نبی علیہ السلام تے عرضو کو ویسیب زمان یو غلام دے ترکان دے نو کدی خوخی نو بدل سلرگی ٹکوئی یو منبر بدل جوڑ کی نو تاسو بپاغی کینے نو دمہ بائے نو نبی علیہ السلام ہوتا بیا روز تو سوال جواب بولے گا چی اگا خپل غلام تا دیو آئے چی مال دلرگو یو کرسے جوڑ کی منبر نو بقیہ والا قوس دا مدینی مقبرہ دا غیر کے بدا غز دا بوٹی ولاړو غرقد و توی دا غز دا آغی غز دا لرگین دا نبی علیہ السلام دا پارا منبر جو دا آغی دری پاوڑے ام منبر چی روڑو کی خود نگورا نبی علیہ السلام دا ہر شینا دا دین فیدا نشتے دا پا آغی او درے دا منز صحابو تکو پا منبرو چت چی تاسو زمانا چل زکے دا پا دی طریقہ منز کو او چکل دا جمعی تقریر شو نو دا غستن نراروان شو او پا آغا منبر کے ناستن ناستن و پس جڑا شو روکڑا وی جڑل دا سی او جڑل لکا حدیث کی رازی کی او بلار با اوخا سوک تنگی او چغی وی آغا پا خپل بچی ریگی دا سی او جڑل نو حضور پاک مبارک دا منبر نظر کس شو اولار او دا غستن نیدہ لاس مبارک تو کزان تیرا نزدیکڑا نوی دا سے سلگیا یو والی لکا یو ماشوم چی جاری او پلار یا مور زان تیرا نزدیکی واغا سلگیا و یو غلیش نو فورا دا غا اونی نیتا پوسو کو ویوای اوس تاو جلن نما پا لریوالی دیو جلن نو دو خبرو که یو خبر دان لخوخا کا یا خدا اللہ نسوال کو ام پا دے دے با دے خدا زرغونہ کی
او کجوره میوه به ونیسه او دا د دنیا خلق به میوه خوري او چستنوا او یاد الله نه سوال کوم نو تا به الله جنت ته یوسي او په جنت کې به دې زرغونه کې او ټول عمر به د جنتیان میوه خوري کومه دې خوښه ده یو خوښه کا که دې خوښه کړې وې چې دلته دا سوال وکړه د الله نه چې زه زرغونه شم او دنیا دا خلق مې کجور او میوه خوري نو نبی علیه السلام ورته فرمایش وکړه ابم کېدله دا به یو معجزه وه څنګه چې دې ستنې وجړل او دا د پیغمبر علیه السلام معجزه شوه لیکن ستنه هوښیاره وه وی نه د الله رسوله دا دویمه خبره مې خوښه ده مطلب دا که دلته ما کې میوه پیدا شي خو بیا به یو ځل وچېږم او جنت کې خو چېدل نشته او جنتیان به مې میوې خوري وی د الله رسوله دا دویمه مې خوښه ده او نبی علیه السلام وفرمایل دا ستن به الله د قیامت پر ورځ اوچته کړي او دا په جنت کې خخه کی او دا به زرغونه شي او جنتیان به کجورو میوه بخوري څومره لوی شان ته د حضور پاک معلوم شي چې ستن ورپسې جاړي بیا یو وخت کې په جومات اور لګي دا ستن پکې لګه اوسو دی دا نو صحابه او بیا هغه چې نور کم سودېدلې سامانو هغه خو یې د جومات نه لرې کړ او د ستنې له کنده وویسته لکه سین چې بنده مړې خښی هم په جومات کې دن نیوله کنده وویسته ستنې پکې سملوله او د پاسه ورباندې خاورې واچولې نو د مسجد اوس هم د مسجد نبوي د پیغمبر علیه السلام د جومات چې کم تر ریاض الجنت وای دا هغې خاوره هغه ځای کې چې خلک منځونه کې ستن لاندې پرته ده که ستن خاورې شوي مې خو د اقبیې د پاسه په زرګونو او په لکونو خلک لګیا دی او منځونه پکې کوي او مبارک ځای کې پرته ده زما وروڼو حضرت انس د پیغمبر علیه السلام یو ځل صحابه ته وفرمایل وي یو ماشوم هوښیار غوندې راله وګورئ چې زما خدمت کوي نو ابو طلحه یو صحابی ښځې نوم ام سلیم و د دې انس دا د ام سلیم بچی دی نو ام سلیم ته وایي چې دا انس موږ نبی علیه السلام له نه بودو چې خدمت یې کوي ډېره ښه ده نو دې ماشوم راوست د لسو کالو او حضور پاک ته پرېښود وی صاحب دې بستا خدمت کوي وی ډېره ښه ده لس کالا دی حضرت انس د نبی علیہ السلام خدمت کرے دی وی پا دی لسو کالو کے ما تا اف قدرے ندی بیلے نیوزلی دا مور رالا نبی علیہ السلام تا وی کہ دا اللہ رسولا دا انس تا خادم دی دعا والا وکا ورہ دی موجی دیتا وروس نو حضور پاک والا جیبا دعا وکلا اللہم بارک لہو فی عمره و ماله و ولده خدای د دې انس په عمر کې او په مال کې او په اولاد کې برکت واچي د دعا ولا وکړه نو خدا حضور پاک دعا وا دا دعا د نبی علیہ السلام فوری قبل ایدل دې معجزه ده حضرت انس وایي چې د نبی علیہ السلام دعا ما ته ولګېدا وی د خلکو کجوره کال کې یو ځل میوه کوي زما باغ په کال کې دوه ځله میوه کوي د کجورې چېرته په کال کې دوه ځله میوه نه ده کړې او وی زما باغ دوه ځله میوه کوي او مال کې مې دا برکت شو او اولاد کې برکت مې څه دی وی زما زامن او نوسی چې شمیرم نو دوه کم سل دي اٹان میں دو کم سل اولاد می دی ویدا خو مش میرے لی دی او باقی دی پکی خدای خیر واچی نورم دیر را روان دی ویدا می دا اولاد برکت دی او دا عمر برکت ای دا دی دا عمر چی وی سلو تا می عمر رسی دلی دی نمی غاخ پروتی دی و نمی ویختا کس اثر کی ویختا سپین شوی دی نا دا حضور پاک دعا دی موجی زوا دا جمعی پورس تقریر تا ناستو یو صحابی مخامخ پا دروازه باندې راخکاره شو او راتلو سره نبی علیہ السلام ته ودرېده ویدا الله رسولا لارې بند شوې مسافر سفر نه کوي ځکه ګیاګانې نشته ساروی د لوګې مړه شو
او بنشتا ختم دی لاری اوچی دی دا اللہ نا سوالو کچے خود باران. بخاری شریف کے حدیث تے وی منگ اسمان تکاتل ایس قسم اوری اس پکے نوا چین اسمانو دا جمیر وز دا نور دا سے دے چی چی دا تویرا پریخی دے او دے صحابی ادرے دا دعاو کچے خود پاک بارانو کی نبی علیہ السلام مبارک دا تقریر دوران کے لاس پور تکڑے وی اللہ دا مخلوق دے سیراب کا او خدای باران کے وچ سنگ لاس مبارک نبی علیہ السلام اوچت کرل ویداس یو گنڈس کی اوریا درالا مخامخ دا مدینے دا پاس شوا او چی پوٹینے اوریا درالا خوارا شوا او خوار دو سر فوراً گلد گلد شورو شو باران شورو شو ویداس بارانو شو چی پدک وردن باران دا خالی اتوار گل نها چار شنباز جارت بلی جمعے پور اے بلے جمعے چی منزل امم سنگرالو بارانو ند او دا باران وریگی وی اغا صحابی یا بل صحابی پاسے اے دا خدای رسولا لارے بند شوی دا چاقالو دا لاتا سو سپر نکے او مخیم ساروی دا تند لگی دا لا سحلاکو اس دا باران دا لا سحلاکی گی دا اللہ نا سوالو کا چی خدای دا باران بند کی نا حضور پاک مسکے شو کہ تیرا جمعہ دے باران گوختو کہ لارے بندی لی سوک سپر نکی دا گیا دا لاسا اس وے لارے بندی لی چکڑو دا لاسا سوک سپر نکی مسکے شو نو بیا لاس پور تکن وے خدایا دا باران دا مدینی نا لرے کے او پا غرونے ہو وارے او پا زنگلوں نا باندے ہو وارے او چی کم دے چینی دی پاگا لا کوئی ہو وارے چی دا او پا پکی زیادتی سی وی چی نبی علیہ السلام دا سے پا گوتے اشارہ کولا وی منگور تا قتل چی اوریز بدا ستلا چی دا سے اشارہ کولا اوریز بدا ستلا چی دا سے اشارہ کولا اوریز بدا ستلا چی دا سے کولا اوریز بدا ستلا وی چی منز مکو مکتل دا مدینہ نا گیر چا پیر اوریز تاو دا مدینہ کی خمد دار نور دا واسمان خکر دا فوری دعا قبل دل دام دا نبی علیہ السلام موجزہ شو جو اشارتی معلومی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مسلمان و مور کافر مور با وہاں وی واپس دا خپل دا پلار نکا دین دے اختیار تا دا بینا بیا با مور وہاں یو دل راغی نبی علیہ السلام لجمعات تا وی دا اللہ رسولہ وی اس لارم مور وعالم اور آتاوی چی واپس دا پلار نکا دین ترہ لار شدہ اسلام دے پریدہ دا خدای رسول زما دا مور دا پارا دعا وکا چې زما دا مور خدای مسلمان ہے. نبی علیہ السلام لا سوچت یا اللہ دا ابو ہریرہ مور مسلمان ہے او دی کہ دا مور یو پس سره روان دی زوی پس چې شاته وکړه وی دا خدای رسول هغه دی را پس راغلا جمعات ترا پس راغلا نبی علیہ السلام لا سوچت کړي دی چې خدای تی مسلمان کې او چی سنگ جمعات ترا دن نشوا نو نبی علیہ السلام متوے یا تروری یا بی بی آخورے سنگ را لے ویدا اللہ رسولا راغل پا جودا نیتو مدی زوی پس را روانا شیم چستا مخ کے ڈبو ما دی ولی مسلمان دی خودل تمیڑا بدل دی نیت بدل شما تمیمانو خواہے چی خدای میں مسلمان دی دا فوراً دعا قبل دل دی رسول اللہ مبارک قسم دے دے لوی شان دے معجزہ دے لوی شان دے. حضرت علی رضی اللہ عنہ پا خیبر کے دستر گی خود ہوئے دا خیبر یو قلاو سخت قلاو صحابہ جنگو کا خو فتح نشوا پس صحابہ بیا جنگو کا خو بیا فتح نشوا پا دری مرز باندے نبی علیہ السلام دا شپین اعلانو کا ویسار لبدا قلا خود فتح کئی وی دا اغا چا پلاس بے خودے فتح کی چی دا اغا با اللہ سرمی نئی او دا اللہ با اغا سرمی نئی یحب اللہ و یحبه اللہ دا اغا سلی با خودے سرمی نئی دا خودے با دا سرمی نئی دا اغا پلاس بے خودے فتح کی چی سار وقتی شو جنڈا و سراو صحابہ دا سی مخ کی تیرے دل دا ارچہ دا ارمانو چی دا جنڈا مال را کی او قلا زما پلاس فتح شی ولی چی دا چا پلاس فتح شوا دا غلوی منقبت تے چی دا خدای سر امینہ دا دا خدای و سر امینہ دا فورلی تپوسکو وی این علی ابن ابی طالب وی علی سشو
وے سیب سترگی خوک دینا جوڑا دے آشو بے چشمے دے میرا وے بلے. حضرت علی سے بھی نبی علیہ السلام نہ رہو پستر گو باندھے والا لاس مبارک راخ کل جسنگے پہ گوتے راخ کستر کے جوڑے شو. حضرت علی سے بھائی وے دا سے ستر کے جوڑے شو لکا چھے پما دستر گو دا خود بھی مارے رو چھے تراغلی نہیں وی جنڈے راکلا چیزا ورزا ستا پا لاس پا خودے دا خلافتا کئی او مک تسو چھو جسنگ لال اگا مضبوط درانا قلاوا خودے پاک دا حضرت علی رضی اللہ عنہ پا لاس پا دے فتح. نو دا دعا دا پیغمبر علیہ السلام خو عرب خودے قبل ولا او دا بعد دعا گانی کی بے سنگا او گختے ٹک پا ٹک با قبلے دے دا دینا یو دا حضور پاک لویا موجزہ معلومے گی یو دا نبی علیہ السلام لویا شانتے معلومے گی قسم دے حضور پاک لخودے دے لویا شان ورکے لے پاک پلا فرمائی ابراہیم علیہ السلام چی کلا بیت اللہ جوڑ کو دا خودے نے سوال کر وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. جب عبادت پا وقت کے یاد عبادت سڑے فارغ شی او دعا کئی نخدے پا کے قبل نلومبے دعا خوئی دا اکلا چے اللہ زمان عبادت جدا بیت اللہ جوڑوں جوڑ میں کہ خدا دا قبل کے اغینا پس سوئے ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. خدای مستا تابیدار جوڑ کے نو بے دعا دا کے خدای زما پا اولاد کے میں استا تابیدار اڑل پیدا کے اور اس سوئی ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. اللہ ستا پا دی مخلوق کے زما پا دی اولاد کے خدایا یو پیغمبر پیدا کے چی ام ددوی نئی ددی زما دا اولاد نئی یدلو علیہم آیات کا ستا قرآن خی خلکتا یدلو علیہم آیات کا ویعلمهم الحکمتا او حکمت و تخیر وَيُزَكِّيهِمْ إِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. او دا غی تربیت کی او دا باطن صفائی والا راولی او دا گناہ نے پاکا. رسول اللہ مبارک فرمائے کہ ابراہیم علیہ السلام کا دعا دا بیت اللہ دا جوڑے دو نا پس کرے دا نوی اغا دعا دا ابراہیم علیہ السلام گورے زیبا کہ دا دی اولاد زما کی دا بیت اللہ خواکی او پیغمبر پیدا کا اغا زیبا اغا دعا زیبا او حضرت عیسیٰ علیہ السلام چی زیر ورکڑی ومبشرن برسول یأتی من بعد اسمه احمد جد عیسیٰ علیہ السلام زیر مزیر اور شانتے ہو گورا جی کنا قرآن شریف کے اللہ فرمائی وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ. دا آدم علیہ السلام نو اخلا تر عیسیٰ علیہ السلام پوری جسم را پیغمبران تیر شوی دی دا ہر پیغمبر نا خودے پخبل زمانہ کی دا وعدہ گشتے دا طالب کتاب در کوما طالب پیغمبری در کوما دا میں دا تدر کرلا او کد آخر زمانے پیغمبر ستا پا زمانہ کی راغے نو تب پاغے ایمانم روڑے دا غیم داد بمکے دا سمرا لوی خبر ابراہیم علیہ السلام تا وی موسیٰ علیہ السلام تا عیسیٰ علیہ السلام تا کہ نبی آخر الزمان ستا وقت کرا گئی نو تب اب داغو امتی جوڑی گی ایمان با پیرا ہوئی او مدد دیکھے دا الوی شان دے نبی علیہ السلام. حضور پاک پاک پلا فرمائے انا سید ولد آدم من غیر فخر ویدہ دا ٹول بنی آدم دا آدم علیہ السلام دا اولاد سردار ما دا کبر دا وجن دا خبرنکو الانبیاء آدم فمن سواہو تحت لوائی یوم القیامت وی ٹول پیغمبران آدم علیہ السلام نوال عیسیٰ علیہ السلام پورے وی دا ٹول با دا قیامت پر زمان دا جنڈی لاندے والے وی کبرنکو بیدی لوائی الحمد یوم القیامت وی دا اللہ دا حمد جنڈا با دا ما پلاس کی دا قیامت پر الحمدللہ.
دا قیامت پرس چې دا خلک تنگ شي دا ټول مخلوق حساب کتاب بنه کی او پخوالو کې به ټول ډوبی دومره خولی به د خلکو نه وبیږي. د دنیا د خولو او د آخرت د خولو مینځ کې فرق دی. د دنیا اوبه خو ستا واره ساتي او د آخرت خوله چې د چا نه بیږي نو لکه د جامو پورې به دا خوله هغه پورې ولاړو اخوا به بیږي نه نو ده پورې به ولاړو. خولو کې به جب جوبی داخلا نه پکې پکې شته او نه پکې ایئر کنډیشن شته او نه پکې هوا شته نه د سر سوری پکې شته نه جونګړه شته او نه کوټه شته نه سمسه شته او نه غار شته چې سړی پکې پټ یو میدان کې به سوځي به داخلا مرګ هم نشته چې سړی مړ شي. د دنیا کې خو تکلیف راغی مړ به شي هلته کې خو مرګ هم نشته ټول خلک به په لوی غم اخته وي. آخره کې بعضې مشران به راغونډ شي وي دا به څه کېږي وی راځی داسې کوو چې آدم علیه السلام د خدای پیغمبر دی دا ټول د هغه بچی ري نو آدم علیه السلام ته وایو خو خدای ته درخواست وکړي دا ټول مشران سپینګیري چې دنیا هلته خو به د یو شان عمري خو چې کوم هوښیار وو په دنیا کې او سپینګیري دا به یو جرګه روانه شي حضرت آدم علیه السلام نه ګوره شي مونږ تاله راغلي وو دې اولاد ته دې نه ګوره او غټ شو تباه شو خولو کې جب جب دي اجنت دوزخ یو طرف تک یا جنت یا دوزخ خدا خدای را پاره خدای ته سوال وکا چې دی اولاد سره حساب کتاب شروع شي یا جنت دوزخ چې دی غم نخلاص شو حتا یریح را من مکاننا هاذا چې دی دې نم خلاص کی دمم کی تاسو په لا مساله ده چې آدم علی السلام ته دا درخواست وکي غبوی انی لست هناک دا کار چې تکول شي خدای ته بسوک مخامخ کیږي رب العالمین د قیامت نه پس پزان د قهار نوم یې خو دے اعلان یې کړی دی لمن الملک الیوم چې کله قیامت راشي دا ټول خلق چې څومره دي دا مړه شي او ساګانې تي وځي نو الله به یو آواز وکړي لمن الملک الیوم نن اختیار د چا دی بادشاہی د چا ده هیڅوک به جواب ورنه کړي څوک شته ده چې آواز وکړي رب العالمین به پخپل آواز وکړي لله الواحد القهار نن بادشاہی د هغې ذات ته چې یو د شریک نه لري او ډېر زورور دی این ملوک الارض ا د ځمکې بادشاهان څه شو روزه که نه د ځمکې بادشاهان او روزه څوک کش نه شي کولی د الله زور چې راشي د الله زور قسم په خدای که څوک هم ټینګې دي شي د الله زور ته خو د خدای قهر د خدای غضب په جوش کې راغلی دی. حضرت آدم علیه السلام د ټولو انسانانو نیکه او پلار او پیغمبر لومړی پیغمبر د پیغمبرانو نیکه نو لستو هناک زه دا کار نه شم کولی ولې نه شي کولی ما ته الله ویلي وو چې اونې له به ګوتې نوړې بوټي له په جنت کې او ما نه غلطي شوې ده ما اونې له بوټي له ګوتې وړلې دي اوس که ما نه خدای ته پوسو کې چې دلته ولا سپارشونه کې اونې له دې ګوتې ولې وړې نو زه به خدای له څه جواب ورکړم عصیت ربي. حالانکه قرآن وایي چې آدم علیه السلام کم وخت کې بوټي له ګوتې وړې نو شیطان قسمونه ورته خوړلي وو وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین قسمونه ورته خوړلي وو دې شیطان چې زه ته رښتیا خبره کوم ستاسو خیر غواړم دې اونې له ګوتې یو وړې دا میوې وخورې دې کوم خیر دی او قسم یې ورته وخوړلو نو ګوره هغې خو د دنیا د دې ظالمانو خلکو قسمونه نور اورېدلې که نه چې دا په دروغه به څوک قسم هم وکړي چې ورته وایي زما دې د خدای په ذات قسم وي وایي چپ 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 خدای باندې قسم او لا راشه چې زه روخورو هغې خو وایي چې د خدای نوم به په دروغه څوک څنګه استعمالوي د خدای په نوم به په دروغه او په دوکه قسم څنګه خوري خو چې څنګه ګوتې یو وړې بوټي لا نو بس الله غضب په جوش کې راغی شیطان قسم خوړو خبر الله وی یره شوا او دا په پخته اراده باندې د دې بوټي نه پانی نه دي شو کولی د بوټي میوه په پخته اراده نه دي شو کولی چې قسم یو خبره ته یره شوا
فورا د جنت جامع لاړې ختم شوې. موټی کې خاصیت دا فورا د اودس ماتی فکر جوړ شو، اودس په اوس ماتول غواړي، فورا لاړې پیدا شوې په خوله کې، فورا خوله شروع شوه د وجود نه، د دنیا خاصیتونه پیدا شو. اوس به څه کېږي؟ اوس مکه پکار دا دی جنت کې نه راکوټې اودس ماتی کولی شي. آدم علیہ السلام د دوالو ضرورت محسوس کړ، جنت کې لاړې نشي دوکلې، خوله کې لاړې پیدا شوې. جنت کې بوی نشتا، خوله بد بویا شروع شو. پیغمبر خوله پاکی، هغه سی بوی نه کوي لکه زمونږ غوندې، خو بیا هم د جنت سره دغه نه لري صلاحیت. ماته نه به چې دی ګوتې موړی والا، الله د قسم خوړ مون خو یېره شواړو پوی نه شو په ځان او ګوتې فتوفقا یقصفان علیهما من ورق الجنت، بربند شو بالکل. نو دا حیا د انسان فطري شی دی، د جنت پاڼو پسې منډې والې او هغه پاڼې یو بل سره تړلې ځان نه تاولې. خدای پاک د جنت نه راکوس کړل دنیا ته، چغې به والې ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. الله پدان ہم جاتے کرے جد قسم وقل جتا سر مشورہ خون کرے وی، جد قسم وقل جتا فرشتو سر مشورہ خون کرے وی، چی اللہ من کری و دید خدا نو میں استعمالی قسم خوری سوکا پوئی نشنو دا مسوک لد. نو آدم علیہ السلام باغ خلقو توئی انی لستو ہناکم، نشم کو لی داکار کما توئی چی تاغونی لگو تی والی ورور لی میں ودی والی خوڑ لی زبر اب لسا جواب ورکو. وی بنگ سوکو وی نوح علیہ السلام لورشے مانا پس لنبی رسول او دا دویم نمبر دا دنیا نظام او بادی دا غنہ شوی دا بی براسی حضرت نوح علیہ السلام خدای دا پارا تا جلیل القدر پیغمبر ستا پلاس خدای دنیا دوباره آباد کړی دا او مخلوق ستانه بیا خدای آباد کړی دی ستا د مرګرونا. الله ته درخواست وکړه چې د حساب کتاب شروع شي. لرې شي زه کوم ځای کولی شي من نی لستو هنا نشم کولی، ولې نشي کولی؟ الله ته مې یو سوال کړی و پې خفه شوي په دنیا کې. دو خبرې دي په حدیث کې، یو دا چې کم وخت کې کشتے تا خلق اختلا و دریاب چپیشو روکڑے زمکی اوبرو ویستے و دبر اسمان نوبرو وریدلے نزوی والارو زوی تیوازو کو یا بنیر کم معانا پچی راشا مصر سورشا او تسوی ویزب دی جودی غرطاو خیجم سآوی الى جبل یعسمونی من الماء نی غرطا باو خیجم ما بدو بونا بچ کی لا عاصم اليوم من امر اللہ بچے نند خود عذاب نہ بچ کے دل نشتا سو کم نہ بچ کے مکوا دا خبر کولے و حال بینہم الموت چا پپا میانس کی مضبوط را لفقاد من المغرقین بچے غرش. اللہ تسوئے یا خدایا ان ابنی من اہلکا تا خما تویلیو چستا استا بال بچو با بچکوم پا کشتے کے نزماد آزمی ولی غرق شو اگو غرق شو دوی که در سلی مخی غرقی گی نولا در صد مخ و راضی کنا وی نوحا انہو لیسا من اہل کا دستا اہل نلی ستا پلار چک مروان دے غستا اہل ادھا عمل انہو عمل غیر صالح اگو بد عمل دے او تو پیغمبر نو کمانا خدای تا پوسو کی جتا ولی دا کافر بچی دا پارا سوال کاو چی دا غرق شو نو زبس جواب ورکوم او بیم دا چی ما ولا دعا کرے و دی قوم لا سمی میلو ما وی رب لا تذر علی الارض من الكافرین دیارا خدای دا کافران طول تباکا دا طول غرق چی یو کور دا دوی پاتی نشی انکا انتظرهم یو دلو عبادکا خدای دا کافران قطو جمدی پریدے دا دعا ویا چکم مسلمانان کری دارا لواپس خراب ہے دا خرابی دا واپس کافران قیدی پس انقتی دی ولا یلیدو الا فاجرن کفارا او خدایا تو دا تمام امتی نیستے چی بچی بین ایکان پیدا شی چی سمرت پیدا کی گی غرد وی نزیات رامیان دا تجربہ میں مشو نحنیم سا وکالا کی تے سالی دوے پیدا نکو خدای غرق ایکا نو چی خدای طول غرق کلل کشتے کے وسر لک کسان پاتی شو نو کمانا خدای دا تا پوزو گجیل تا دے و تا خیرے کولی دلتے سپارشون کے سا جواب بور نشب کو خمم سوکو یر ویدمان پس یو لوی پیغمبر دے او دا خدای پڑے میرا بانو ابراہیم علیہ السلام اغل لال شے دا قوم پا جرگرا شی ابراہیم علیہ السلام اے ابراہیم ستان خدای لوی پیغمبران پیدا کردی.
حساب کتاب شروع کی سم وے زوے نوے فقلا کے زکم دے ویلے جی دا خدای دربار کے سو طاقت نشی لرلے پیغمبران دا خدای دربار کے نشی وینے نشی ادرے دے نشو میلے دا خدای ولی نا یو درے خبری میں داسی کری کہ ظاہر کے خما ما پا حقیقت کے خمیں ٹھیک کری دی وہ ظاہر کے شکل ٹھیک نہ دی شکل برابر نہ دینے پکڑ اسنگا یا ہو جائے کہ ما تا قوم وے وی منگ سرا اختر تلار شاہ میلے گا ما وی انی سقیم ز بیماری مد ابراہیم علیہ السلام نیت دا ظاہری بیماری نوا ناغا گا ٹینشن ٹینشن بیماری دا کنے دا دماغی ٹینشن کہ دا ما دا قوم ولی دا بوتان عبادت کرے دا ولی دو دخت جی پیغمبر باندے دا دیر ویر ٹینشنی لکہ دارت حقیقت میں فعلماء دا دیر ویر ٹینشن دے کہ دا مخلوق ولی گناہ کے پرات دے دا ولی گناہ ہونا کی دا مخلوق دا ولی دا جنت نبل طرف تا روا دارت گولے اللہ گواہ کو چی منخپلم گناہنگاریو ذات سی پتتا نکوم دیر گناہنگاریو خوچی دا امت دا پیغمبر علیہ السلام پا گناہ وینو قسم پا خود اللہ مخفقی ولی دا پا گناہ کی پرد اللہ مخفقی گی نو من خوب گناہنگار مخلوق پیغمبر خود گناہ نا پاک دے نو پیغمبر سونا خفا دے رسول اللہ مبارک اللہ تعالیٰ فرمائی لعلک باخع نفسک اللہ یکونو مؤمنین کہ وی دا خلق ایمان نہ روڑی نو تو ولی زان حلاکے دمرا سوچو نو دمرا جڑا گا زان وجنے دمرا پیغمبر علیہ السلام پریشان ہو چیدہ قوم ولی مسلمانی کی نو نوح علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام وی چی ماوی انی سقیم نو زمان سقیم نو دا مانا چی ٹینشن دے سوچ کے پروتیم بیمار ما روحانی بیمار ما ٹینشن کے پروتیم پریشانے کے پروتیم چی امت ولی دو زخت روان دے قوم مطلب دا چی جوڑ وجودی ہوگی گی تب ہے ظاہری شکل ٹک نہ رہے خبر ہے زکر سقیم کی سڑے زانتا مریض ہوئی نو خلق پہ دا جسمانی مریض گمان کئی نو زکو جسمانی بیمار نو ما ٹینشن ہو دننا خبر ہمیں ٹکوا و ظاہر کی شکل ٹک نو او یو دونو اور امدا سے خبری شوی چی ظاہر کی شکل ٹک نو لکاغت بوتان چی دمات کل دڑے وڑے کل او قوم کی سنگرانی وے قتل نو بوتان ٹول ٹوٹے ٹوٹے پرتے دی او تبر ابراہیم علیہ السلام راغشتے دے چکا مشر بوتو غٹ بابا دا بابا پا اوگا کیا ویدان کرے دے قوم کی دا اختر نراغی سنگو پا دی بوتان ورلل اگا مندر تا حل تب اخورا کنے خو دیو کہ دا برکتی شی کہ سنگرالللو غٹ مندر کو لو کہ شاہی مندر دا نمرود بادشاہ مندر لو عبادت خانہ او ورننا وطل نخدایا نے ٹوٹا کو سترے پراتے دے ٹوٹے ٹوٹے پراتے دے او من فعل هذا بآلہتنا تا زمو خدایا نو سر دا لو بچا کرے دا خدایا اے دا سے قمقل این دوان دیر قمقل مشرکان دیر قمقل قالو سمینا فتیس کروہم یقالو لہو ابراہیم یا ولدتی چی زمان دا بوتان پا بدو یادی نم ابراہیم دے ویور شہر ہے والا ابراہیم علیہ السلام میں حاضر کا ورد سوئی انت فعلت هذا بی آلہتنا زمان دا خدایان تا تکو ستری کری دا تاوالی دی ابراہیم علیہ السلام ورد سوئی ویلے دس سوک کئی چی چا سر تماچے یو کسو خالی لاسی آیا کیا تماچے چا سر وطیوی تبرگی دا بابا پوگا کی دے اغنى تبوزو بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون اے وی داغا توپک چی دا چاوگا کی دے تبرگی دا چاپک وکی پوگا کی دے غصا کی را غلے دے دوال کری دے دا بابا جی دے دا غٹ بوتا دا وطا غصا چھوی دے بچو تا کلا سلے غصا چی نو شروع پیو کی کنا نو تبرگی داغا پوگا کی ویزان دے وحل دکڑی دی تپوس مانا کرے بس الوہم تپوستے ہو کہ جی چاہ والے ہے کہ ان کانو ینتقون کا خبر کولی جنو تپوستے ہو کہ حقیق یو بلتا ہو قتل کہ بابا خوال نہیں چکو گول بابا زال نہیں چکو گول لینو غزار بسنگے ہو کی او تبرگی پوگا کی دنو دا سے نو پویشو چی خوا کئی چی غزار نہیں چکو لے زال نہیں چکو بلد غزار نہ بچکو لے مالا بخور زویرہ کی ما بدا بیمارے نہ بچکی
ځان نشي بچ کولی، ما به بچ دا مشرکان چې د بوتانو عبادت کوي، دا لانے سا وچ هر څوک د چا عبادت کوي دا کافر دی مشرک دی، خدای پہ خفه کی عبادت او بندگی به د چا کو یو الله بکو، هر گناہ ممکن د خدای له توبه سي، ان الله لا يغفر ان يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، الله چو غوالم هر گناہ ده بخلشم بی توبیم چو غوالم درته بخم، قانون می داد نده خو بس رحم در باندې کولشم، خو غواره کمال کافر او مشرک را دي شرک کړی دي بالکل دینه بخم، خبر اخا بل علاج نشتره دي جلا ده توبه بخم، دا می اٹل فیصله ده کی رحم نکوم، شرک خدای دې من شرک نه اوسه، شرک دام دے کہ دا حضور اللہ سرا دو خدایان بنے، شرک فی الذات بتا وی خدای دو دی کہ یاو دی وای یاو دی، دام شرک دے گورے کہ دا اللہ خاص صفتونو کے اللہ سرا بل شریک گنے، دا خدای پشان علم دا بل چاشتا نشتا، ہر زے کے ہر وقت اللہ خبردار دے، ہر زے کے ہر وقت کے دا ہر سز نہ اللہ پا ہر ٹیم خبردار دے، دا دا چا علم دے، او کدی دا وچی دا علم دا پیغمبر دے دا حضور پاک دے، نو دا اللہ پا علم کی دی نبی علیہ السلام شریف دا پیغمبر علیہ السلام شان خوچہ تے خلکو تا کہ نبی علیہ السلام دا ریل بے شان خواون دے، خومیانس کی دے اللہ سر برابر کو پا دا غیو سپت کے دا علم والا پا سپت کے، دا زمونگا عقیدہ درونو پا دے ٹوڑ زان پوئے کہ وزان خبردار کے کہ دا غیب و علم چا سر دے، ما سوا دا خدین بل چا سر دے، زنو ام قرآن میں قل لا يعلم الغیب الا ہو، قل لا يعلم الغیب غیب و علم نشتا مگر ما سر دے بل چا سر نشتا، دا پیغمبر علیہ السلام دم رشاد رسول اللہ مبارک فرمائی اے بندگانو وی زما پا مدح کے زما پا صفت کے دمر مبالغا مکوے کم چی عیسیٰ علیہ السلام پا حق عیسیانو مبالغا کرے ہو، او دا خدے زویتی دے قولو دو آئی کہ دا خدے بندو دا خدے رسول دے دا خدے قدرت خدے لے چی کم طاقت تے قدرت تے دا دا بل چاشتا نشتا دے، دا خدے کارونو کم شرک نشتا، اللہ چی کم نور پیدا کرے اس پو میں نظام چلے دا سے بل سوک چلو لیسی کدا لی ہوئے کہ خدا سر دی پسیپت کے بل سوک برابر کر، نبی علیہ السلام مبارک دی ولی نہیں، یا پا کارون دا اللہ سنگ کی دا سے بل سوک کولی سی نو دیتا شرک کوئی دینا دن خدا ہو سا، نو ابراہیم علیہ السلام پاگی حجت قائم ہو بل فعلہو کبیرہم ہاں دا اگتا پتا وچی دی خونشی کولے دوی تم پتا رو ما تم پتا دا خو پاگی ہے او حجت الزامی حجت قائم ہو چی دی با پخپل وچی اگا بابا خوال نشی کولے نو زبا ہوتاوی مچیوال نشی کولے او دانور زال نشی بچ کولے بے عبادت والے کرے نو ظاہری شکل برابر نو کرے حقیقت کی ٹھیک نہیں کرے پیغمبر دا گناہ معصوم دے پاک دے دروغ رو پیغمبر معصوم دے ظاہری شکل ٹھیک نو دوشو دریم سوا پلا را چکلت دا مصر پا علاقہ روان دے یو ظالم بادشاو اگر چی بچا سرا خزا ونو ابیت اغشتلا خاون بے والا وجہ خوچی چا سر با خور وا نو بیا بے آغا خور تی وارشتا و آغا رور بے والا نو جا لکا چی دا چا خور وی او چی سو کہتے والی نو چی زورا وری نو دیبا وی چی دا خو بچی و میڑا بے کو دے میڑا شو کن خوچی خضر دا چا نا بوتلا نا آغا کم دے سبری دیشی بیا نو ابراہیم علیہ السلام دا چی پتاو لگی دا خو بیا ہو گیر و دا لاقی ترا غلیو نا دیخ پلی بی بی تا وی بی بی سارے تا وی او خبر دتا کوما وی دا باقی بم اللہ مدد کئی خدا بادشاہ بہتا مانا نیسی پولیس والا کو جانے گیر چاپی رخوار دی نو تبا یو میرا بانی کے و مخزز مکی یو تم مسلمان ہے یو زم مسلمان ہے نو ماو تا دینی رو رو خور یو نو ماو تا اوی چی دا زمان خور دا وری ما در اغ جن نکی کتا نتا پوسو کی نو تا اوی دا میرو دی نو دا خبر ٹک وکا نوان ٹک وکا نوان لیکن مسلمان ہر مسلمان دا مسلمان خز دینی رو رو خور ویداد سده ویدام خور دا غیت ویداد سده ویدام رور ده اگوی خپل نیت تک و دکا مخی نی پیسه لو که جدی نی رو رو خوریو و ظاهری شکلی تک نو کنه اگوی خو پیدا گمانو که جدا جو نصبی رو خور اللہ بیادا بچلو که ابراہیم علیہ السلام بچو او دو بی سارم خود پاک محفوظ ده کنه اے دا اللہ دیر رزاد زور ده پیغمبر سر خود مدد کئی
داسې مدد یې ورسره وکړه چې بي بي ساری تا ته به کافر لاس ور واچو نو به فالج به وو. وی ما ته دعوه وکړه بیا نه کوم. بیا به روغ شو په دعا دس بي بي ساری، بیا به لاس ور اچو، بیا به هلته کې پرېوته فالج به وو. درې ځله دا چلو شو. قوم ته وایي دا لرې کې مانه. او یو نوکر بي حاجره ولا په انعام کې ورکړه. خو بیا هم ابراهیم علیه السلام خوړه کې خو به پریشانی وي که بنی یا سینما تا خزا رشتیا ہوئی که دروغ ہوئی. نو خدای پاک لکه سنگ جو ٹی وی کی تاتی یو شیخ کاری یا پا کمپیوٹر کی در یو شیخ کاری دا غرنگی دا منظر خدای ابراہیم علیہ السلام تا لرے دے نخاو اے موجزہ دا یہ سنگرالا و تبی بی سارا وی خدای پاک لکه کافر اگا سکیم خورو کی واچاو زمال آگا لاسم ما تا رو نرسید وی ساری دا اراتا تمو آیا ما تا خدای ارس خود لی دی. بی بی این ابراهیم علیہ السلام بسوئی بی دا دری خبری میں دخلی نووتی دی دروغ ندی اشتیا دی ہاں لیکن ظاہر کے شکل ہے ٹھیک ندی مانا که خدای تپوسو کی جدا دی والے کو حسنات الابرار سیئات المقربی تا دا خبری والے کو لیکن نور سوک دا سی وی وی با تب دا سی خبر کولا چی ظاہر کے شکل ہے ٹھیک ٹاک نو دستا جواب بور وی ممسو کو بی موسیٰ علیہ السلام لگ دی براشی موسیٰ علیہ السلام اگر تب فریادو کی جدا خلق و پخولو کی جب جب دے او حلاک تب مرگم نشتو حلاک شو خودی تا سوالو کا موسیٰ علیہ السلام بسوئی لستو ہوناکم دا کار نشم کولے ولی دا دو کسانو جوڑا میں کولا دواروانو یو پک شیطانو سوک میں ورک مردار شوے دو کسانو یو بزر پا جگڑو یو دا فرعون دا قوم یو دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم دا فرعون قوم والا دا موسیٰ علیہ السلام پا قوم بی ظلم کاؤ زیادتی ہے پی کاؤ وہٹا کاؤ دی راغی و تیوی ہے ظالمہ دا شکے وی دا خواش تم پکی لا خبر کے نو موسیٰ علیہ السلام می غصہ کاؤ یو سوکی ور کفو کزہ ہو خوچی ور کنا غپری و تلا نمر شو او ہو دا سوش ما خواتا دب خواب سپیرہ مور کولا دب می خواب میں کی خواب ظالم پس پودا کسا اخو لار مرش نو کمانا خدای تا پوسو کی ادا دیوالی واجی نو دبا خدای رسا جواب مرش من سوکو پی عیسیٰ علیہ السلام لرش عیسیٰ علیہ السلام تا براشی اگر تا با فریادو کی جی خدای تا سوالو کا عیسیٰ کتابو کیا بہت اس ہوئی وی نشب کول پتا گو دیر میرا بانا خدای دا مور نے پیدا کری بید پلارنا او دنیا کی دا سی طاقت در کڑے ہو چی ملی بستا پلاس خودے جمدی کول برا گیان بجوڑے دل راند بجوڑے دل اللہ خودے تا سوالو کا وی دا ما عیسائیانو عبادت کڑے دل ما تے خودے وی دل نو کمانا اللہ تا پوس بمانا خامخا کی جدا ودتا وی دل اانت قلت للناس اتخذونی و امی الہی خاصی دل تاوتا وی دل جدا مو دا ما دا مور عبادتو کے حدیث کے راجی رسول اللہ مبارک فرمائی چی اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام نا دا تپوس او کی دا اللہ دا دے خبر با دم رزوری کی دا عیسیٰ علیہ السلام دا ہر ویختن با دا خوالی پزے وی نرم دی ما قلتو لہم اللہ ما خدا ہے چی تا سوی دی گوری ما غوی دی تا تا پتر ما ندی وی نو کمار دا تپوس او کی سے جواب بولتو نو خلق بای منسو تو منخو غرق شو وی ایتونی محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد تلرش صلی اللہ علیہ وسلم اپا خدا دیر زیاد عزت من او خدا تا دیر خواخ ورش بنور مگر دے دا خلق براشی نبی علیہ السلام دا دے ٹول یواز امت بنی ٹول بی خدا تا درخواست کا سوال ہوکا یہ دی مخلوق صلی اللہ علیہ وسلم کتاب شروع کی غرق شو رسول اللہ مبارک بسوئی آنا لہا دا کرز کولے شو نور باوی اللہ انی لستو ہم دنشم کولے نبی علیہ السلام بسوئی زکولے شم دا رسول اللہ مبارک فرمائی دا بخاری مسلم دا دیرو کتابون مضبوط حدیث تے ویلال بشم دا اللہ دا عرش دلان دے بسجدہ و لگو او دا سی حمدون با دا اللہ ادا کم چی اوز زمالے کی نشتا آغا وقت بیماتا اللہ خی دا عرش لاندے با سجدہ و لگم سمر سجدہ دا دنیا دا اور وزو برابر سجدہ حال تا خوش پیر وزی نشتا و دا دنیا پا اندازہ دا یوی افتی برابر سجدہ با ملگو لی نو حضرت جبریل علیہ السلام براشی نو ما تا باوی ارفع سر دے پورتا کا اشفع تو شفع شفاعت کا وستا شفاعت قبلی سال سوال کا وستا دعا قبلی شبہ
نو زبا لومبه په مسلم کې دا روایت ته بخاری کې بل شانتی دی اگر استو د تویم یا الله دې مخلوق سره دې صاحب کتاب شروع دا سوال به الله به صاحب کتاب شروع شروع کول به گرانی او چې کله شروع کی د دنیا د شپږو ګنټو په اندازه به الله ټول انسانانو پیریانو سره حساب کتاب وکړي دا لومبه دا هغې نه پس به بیا سجده ولګوم دا خو د ټول دپاره بیا به د خپل امت دپاره سپاره شروع شي ای خدایا نه الله به ورته وایي خدا چې دومره دومره ګناهونه کړي هغه د ته معاف کوم څه ناڅه به خدای په دوزخ کې سزا ورکوي دې ګناهګارو له او څه به د پیغمبر علیه السلام په سفارش راوبلسي نو نبی علیه السلام فرمایي بیدی لواء الحمد یوم القیامه د الله د حمد جنډه به د قیامت پر زما په لاس کې وي دغه مقام د حمد دی هغه چې موږ د باغ نه پس وایو کنه چې اللهم رب هذه الدعوه التائمه والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته دار مقام محمود تمون يا غوارد النبي عليه السلام دفا وي انا سيد ولد ادم يوم القيامه دا قیامت پرد دا انزل دا طول آدم علیہ السلام دا اولاد سردار بیما او زما پلاس کے بدا اللہ دا حمد جنڈا بی او آدم علیہ السلام آدمو الانبیاء آدم فمن سواه تحت لواء یوم القیامت ټول پیغمبران آدم علیہ السلام عیسی علیہ السلام پورے نا قیامت پر زما دی جنڈی لاندې ولا او وی دا ټولو نه مخکې اے وی مونږ دا ټولو نه اخیری امت یو او حساب کتاب به مونږ سره دا ټولو نه مخکې کیږي دا لویه خبره او جنت ته به زما او زم امت دا ټولو نه په زیات تعداد کې داخلیږي یو ځل نبی علیہ السلام فرمایل وی ما ته خدای امتونو خور یو پیغمبرو هغه سره به یو کس روان یو امت یو سره به دوه روان یو سره قوم بل سره ډله بل سره ډله بل سره ډله یو دا اسمان دا غاړه مې ولیدله چې داسې یو شان ډکه وه وی ما جبریل علیہ السلام ته وی چې دا جوړ زما امت دی وی نه دا موسی علیہ السلام خپل امت کې روان وی دې نه پس مې د اسمان دا غاړې ولیدې چې دا ټولې ډکې وې وی مې چې دا څوک دی وی دا ستا امت دی د ټولو امتونو نه په زیات تعداد کې به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم امت جنت دی او کته وی دا ډیر دی نو ځکه ډیر دی کنه نه حدیث د بخاری دی وی ستاسو مقدار د نورو ډلو په مقابله کې داسې دی لکه د سپین غوی په شا کې چې یو تور دار د یو سپین غوی په شا کې چې تور دار دومره تاسو لګی نور امتونه ستاسو نه ډیر زیات دی ډیر انتهای زیات یاجوج ماجوج تا ګوره اسمره دی او نور سمره دی او بیا هم د دوی سه جنتیان رسول الله مبارک د امت او یوی سبا د ټورو ټولو نه وي او چې کله د جنت ته د ټولو نه مخکې به زم زوزه محمد جنت ته داخلي او چې جنت ته ورځم نو ټولو نه مخکې د جنت دروازه به زوړه کومه نو دننه مال څوکیدار جو آواز راکي څوکې زه به خپل نوم ورته واخلم ای بیکو مرتو ستا متعلق ما ته حکم شوی دی چې تر څو دې نه راغلی سره د امت او د جنت دروازه باندې نه داخل شوی نو نور خوب به نه داخلې څوک به نه پرېږدي الحمدلله دا لوی شان دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی زما چې د هر پیغمبر حوض دی نبی علیہ السلام وی زما چې کوم حوض دی کوثر وی په دې دې ته به د ټولو نه زیات خلک راځي وبه بس کی په خپل لاس به زه امت له اوبه ورکوم او بې د شاتو نه خوږې دي د پیو نه سپینې دي د واورې نه یخې دي او په هغې چې کوم لوښي پراته دي د اسمان د ستورو نه هم زیات دي یو ځل چې چوبوس کړي تر ابدالابد پورې به تګې نه شي دا رسول الله مبارک لوی شان تمہارون قرآن کے اللہ وکان فضل اللہ علیکا کبیرا پتا دا خودے دیر لوی احسان دے دیر لوی احسان حضرت آدم علیہ السلام جو حدیث کی راضی چھے کل خودے پیدا کو بی بی حوے پیدا کرلا نو آدم علیہ السلام کے فطری تقاضا و بی بی حوا تا ورنزدیشو نو بی صبر کا ولا نکاہ دلتا لما دیر خلا په جنت کې ولا خدای نکاح تړله په مہر باور کې آدم علیه السلام ته وای مہر باور کې الله مہر ستو وای په زماده اخر زمانه پیغمبر باندې یو ځل درود شریف وای دا دې مہر شو
نبی علیہ السلام یو ذل درود شریف د بی بی حوا او د حضرت آدم علیہ السلام مہر دے مہر. او چی کل آدم علیہ السلام دنیا تراغ جڑلے نو دا بے وی اے خدایا تا نا سوال کوما ستا پلوی ذات باندے او اغدر تا وسیلہ کوما چی تا پا عرش دا خپل نم سر دا چا نم لکلے لے اگر خلی دلیو کنا لا الہ الا اللہ محمد الرسول او عرش چی دی خپل نم سر چا نم لکلے لے دا اگر پا خاتے پاگی دا اگر پا وسیلہ دا نسوال کو رونو دا دمرا لوی عظیم شخصیت خدای مونگ لنا کردے نبی علیہ السلام وی وی دا ٹولو ناول میں دا ٹولو ناخیر میں مانا بل رستو بل پیغمبر بنا رہا لے دا آخری پیغمبر او مثال ورکی وی دا مو دا نورو پیغمبرانو دا سے مثال دے لکی یو بیلڈنگ یو خشتہ بیلڈنگ دی یو سڑے تے تاویگی دا یوی خخت دے پکے خالی پروت تے نو سڑے تے تاویگی یرا ڈیر کولے بیلڈنگ دے خدا ارمان چیر کدا یا وخخت پکے خالی دا کدا پکے وی نو ڈیر کولے با حضور پاک وی دا دغے پیغمبرانو دا بیلڈنگ دا آخری خخت زیما دا پیغمبرانو بیلڈنگ پا ما ڈولے شوے دے اگر نیمگڑی خخت دے پکی پورا دے دا بلی خخت دے پکی نیشتا مانا پس بل پیغمبر نا دے دم عظیم پیغمبر مغلق خدای را کیا خدا مو ایمان دے چھے قیامت پر از زمان ملاقات بور سرا قبر کے بعد حضور پاک متعلق زمان نسوال کیے گی قیامت پر از زمان ملاقات بور سرا کیے گی پا حوز ایک اوسر زمان ملاقات بور سرا کیے گی نو لگا حیاء خو بکو کبا نکو چھے ملاقات بور سرا کیے گی نو چھے کم از کم دا حیاء جائے خو مپریتی کر حسین ندار سی انشی چھے فرشتے مکلک انشی چھے مورد دے حوز ایک اوسر قسم پا خود بخاری کے رازی وی باز ایک آسان بھائی او نبی فرشتے بے منی کی زمان حوز تا بین پریدی زبا وازو کم چی مرگری بی دی مرگری می دی وی پا قل دا پرید و استا مرگ تا پتا نلگی جستانا پسی سکردی دا باز ایک کچھ مسلمانانو دا دریو سلور روزو دا دریو سلور روزو مسلمانانو خوچ علیہ السلام وفات شو نو واپس مرتد شو وی زبا ویم کما قال العبد الصالح وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت انت خدای زخو ما خو په جون کې لیدو نو دا ما سره ونو نو بیا خو رسته ته خبر دا نو اسې نه فرشتي په منځ کې حایل شي او مونږ حوض کوثر ته جو مټه مونږ چې مور ده ته پیغمبر پلا راتلې سې چې وسولو بوله ده د حضور پاک تابعداری وکړو ها یاد وساته د نبی علیہ السلام دا تا دا پیغمبر علیہ السلام نزدیکت او دا حضور پاک دا شفاعت تم کول او دا نبی علیہ السلام پا مرگرتیا کے جنت تتلل دا غیر لویا ذریعہ دا پیغمبر علیہ السلام تابیداری دا یوا دی پجے بنا جدا ما محبت دے او دا عاشق نیم محبت دے او دا عاشق نیم او کار دا غیارو کے او تم دا اللہ نا دا پیغمبر علیہ السلام مرگرتیا کے دا نبی علیہ السلام دونا خدے فضلو کا پمون او کرم او کچھ دا حضور پاک امت کے پیدا کرو لوی عظیم پیغمبر را کرو نو مونگ بدا دے خدے دا دے احسان شکریہ دا کرو کبا نہ کرو شکر دا دے چھ مونگ دا نبی علیہ السلام تابع داری ہو دا آغا پا نقش قدم لارشو دا آغا دا سنت و اتبا ہو آغا چھ پس خا پا کیدے دا آغا نزان ہو ساتھ او دا آغا دا امت خیر خواہی ہو گوارے امت پمینس کی فساد پیدا کول امت تا کنزل کول امت پمینس کی جگڑ پیدا کول شیطانت کول امت تا سپک قتل دا دا پیغمبر علیہ السلام گستاخی دا گول خدای دا گستاخی ہے نو سر او اللہ دا حضور پاک تابیداری نصیب ہو گر گولی یو مرگری سخت پریشانے میں ہوئی او دعاگانو درخواست کردی دی اللہ دی پریشانوں نو سایتی او دعاگانو دی ولی خدای قبولی کی یو مریض پا اسپتال کے دی اللہ یہ دی مریض ہم شفا اور کی جمعہ مبارک پر اس پلہ محلہ کے ماسپخین مند پا جمع کول سنگے دی بانڈو کے خیر کم وہ بانڈو کے جمعہ مند نکے گی آگے کے ماسپخین مند پا جمع کولی شی نورو کی بنا کی یو خد خاون مرشی بی او ایدتی پورشی دا خاون قبر لمقبری تتل سنگے دی نو دا خدو چی ایدتی پورشی سا لازم آنا را باز خد خود چی ایدت پورشی فوراً دا خاون قبر لازی دا نسا لازم آنا را شریعت و کم دی چی خامخا دل آنا شی دا ایدت دا ختم دو دا سا سنت طریقہ نا را چی دا خاون قبر دل آنا شی اسی حضور خاون دیو او خاون دی پاتشوی دی نو کدش اسی قبر لازی پا پردکے نو خیرت نیشی قبر را پا پردکے او دا غلی دا نور دا
عدت په احکاماتو کې حکم نه لري ګنې عدت اخلاص ور خامخاري د خاوند قبر لاړ شي. هم یو مسافر دی، دعا غواړي، مصیبت کې مبتلا دی، او خدای دې مصیبت نه وساتي. او مصیبت څه مصیبت دې ماته ووایه، نو د هغې ودي په دې غوښ سره بیا به درته ووایم. یو بل زموږ ملګری دی، دعا وکړي، هغې ته هم څه پریشانی ده. بل ورځ پېښور کې ماته ویلي، دعا ورته وکړئ چې خدای پاکې د هغه پریشانو نه په خیر خلاص کړي. اوس دوستان دي کارخانو مارکیټ، هغې هم دعاګانې غوښتې دي. خدای چې چا دعاګانې غوښتې دي موږ نه په ټیلیفون په ذریعه یا داسې تاسو نه یې غوښتې دي، دا ټول دعاګانې قبولې کړي. الله موږ د نبی علیه السلام په نقش قدم روان کړي. خدای د هغې د مبارک لاس د حوض کوثر اوبه هم نصیب کړي. خدای عملی د هغه سره مینه زموږ نصیب کړي. او پروردګاره زوال د ایمان نه مساتې. الله که څوک مریضان دي ته ولا شفا ورکړي. خدای که څوک تنګ دستا او قرضداران دي د حلال و فراخه رزق نصیب کړي. که دا چا یو بل سره روانې دشمنۍ طرف ګڼې په روغو باندې بدلې کړي. کاروباری حضرات والله په کاروبارونو کې برکت واچوي. د چا اولاد دي خدای نارینه اولاد ولا ورکړي. الله د چا په زړه کې څه حاجت دی شریعت سره موافق، خدای حاجتونه یې پوره کړي. د دنیا او د آخر د فتنو نه په امن او امان کې وساتې. ډېر خیر د دواړو جهان هم نصیب کړي. او آخر وخت هم په خدای کریمه نصیب کړي. لا اله الا الله محمد رسول الله.